هغه چې ما سره ونو برباد داسې نه و، دا خار د امن خار و، دا فساد داسې نه و. زمونږ په وینو لویش او زمونږ په وینو پای منم اسلام آباد و، خو آباد داسې نه و. زمونږ په وینو لویش او زمونږ په وینو پای منم اسلام آباد و، خو آباد داسې نه و. دغه یو څو شعرونه نور چې مړه زمونږ د لاشونو پورې خپې هم نه وي، مړه زمونږ چې سر میلاو شي نو تنې هم نه وي. ته د پنجاب جنتی ښه جنت ته به ځې، زمونږ د ډېرو پښتنو خو جنازې هم نه وي. در ته به وکړمه د یو کور د قبرونو حساب، دومره به ستاسو د ټول کلي مقبرې هم نه وي. په سر د دار ولاړ یم، په انتظار ولاړ یم، په سر د دار ولاړ یم، په انتظار ولاړ یم. او سترګې راواړه وخا وکه غزار ولاړ یم، ته لکه وخت لې زه لکه لار ولاړ یم، ته لکه وخت لې زه لکه لار ولاړ یم. صاحبه راشه کنه درته بیمار ولاړ یم. ډېره مننه. ته تورخم دا زنځیرونه مېل نه لرې کوې، په اسانه به جانان وړي راوړي. ډېره مننه. څومره خوند کوي قربان اوړي را اوړي، چې په مخ دې تور زلفان اوړي را اوړي. د تورخم دا زنځیرونه مېل نه لرې کوې، په اسانه به جانان وړي را اوړي. ډېره مننه. په تمامه شپه اباسین صاحب، تمامه شپه په دغه باب باندې خبره کېده، کله په سم کله خراب باندې خبره کېده. چا ویل ښه دی، چا ویل نه دی، چا ویل نه یو خبر، چې په دې ښار کې انقلاب باندې خبره کېده. او دا سور زمینې دی، دا سپین پکې دا من نخا، دوه مین ناستو او ګلاب باندې خبره کېده. ورته به ټولې کیسې وکړم د خپلې خاورې، که چرتال ته په عذاب باندې خبره کېده. او خیال زما د زړه سورونه چیړي ومې ویل دا واسین، خیال زما د زړه سورونه چیړي ومې ویل د همایون صحیح رباب باندې خبره کېده. او څه شعرونه نور چې ماشومانو د بازار لارې سارلې، یو یتیم پکې د پلار لارې سارلې. وخت بدلو زمانه هغسې نه وه، یو بیمار د خپل بیمار لارې سارلې. او انتظار مې عادت شوی و سړیا، ما اتوار نه تر اتوار لارې سارلې. او د خپل ستړي ژوند کیسې به ورته وکړم، ما په دغه انتظار لارې سارلې. او زمونږ کلي ته څلور لارې د یاره، ګیر چاپیره مې د یار لارې سارلې. او عجیبه د خلکو یار ته انتظار و، خیاله ما به درې بار لارې سارلې. دغه څه شعرونه اخري چې د لاسو نخې د لالی خرڅوي، د لاسو نخې د لالی خرڅوي، چې لیونۍ د لاس بنګړي خرڅوي. د ځینې خلکو د پیغور د لاسه راته د پوزې میخکي خرڅوي. او غربت تنګ کړی کله ځانه تنګ دی، درمان صاحب غربت تنګ کړی کله ځانه تنګ دی، دا سړی ولې زندگی خرڅوي. او خپل ارمانونه یې په لاس لیکلي، یو څوک په خار کې سپیلنې خرڅوي. ډېره زیاته مننه.